جورا سي حبيب رحمن قولونا وخبو thank you guys one more Akram thank you بولان بركي بولان بولان بركي حبيب رحمن قولونا حبيب رحمن ده دي سبسار بريش ده ابوي بسار دي ما بريش لا ده كان كور دي وران نسا ده ما غواب سر نيولي وبالخ ده كان تدخل دريه دكي دي سينا بركي Thank you, Masu. Thank you. Thank you, Akram. خو بیا سکور زیاد دی وړ کې دی ما طرف ته څوک نسته بسم الله کي پیا الله تخير کي Akram. Thank you, Masu. Thank you, guys. بسم الله الرحمن الرحيم وي او او Thank you, Akram. سیم په پنیشمنت کې راغله یم خلک په ګول کې زمری لګی موټرې لګی ما ګلان کې لګولې یار ورکه کې غر کې مغرق یسه دانش سره می چې دا یو نه خاري ولې زما ویډیو څومره ویو اخیسته او چالو یې کې راته سوي ویډیوګانې ما جوړو نو ما وش یری نه امریکا ته به زه کله درته مل خیر سره خوب کی ها امریکا ته راتلل تر شا کنه دی نایس ثانک یو مسعود شیخ ته اوکے فین اف مای سلف نایس نیم در کوم به مړی راته کې ولا که زارم در کوم ولی بی غیرت ہے خبره د بی غیرت نه ده بیا غیرت دی یو دی دی ستا سره ووینم او زه نه غواړم زه چا سره ووینم یس دیسې کوای سم چې مثلا ډوډۍ درته جوړ کړم درته وایستم د یو چا په لاس وایم یا درته میل کوم ارزه چې وایم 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 نه ته بیا ولې دکان کې نه یا مثلا په رستوران کې پیسې در کوم وایم دغه کس راځي چې عمرې ته راشي داسې قدرتي به در سره مخ نه سم چې یو څپلۍ در پسې راواخلم زه ودرې شزاب لا تر کومه زما خدای دې په ما خرا ولا قران می دی دومره غټه اس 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 یو نیم سره خزو کې ودرې ګم زبې دې پی درم ته دغه شیر نه دی ویډیو ته ګوره ضرورت می نصیحت ته نه چانشتا زه د خپل زندګۍ په چل پوهیږم ټیک څه زه څه نه وایم سخته شایسته ویډیو ده نه پنیشمنت شیخه پښتانه د چانه ځان نه پټوي اکبر آی نو پښتانه د ځان چانه ځان نه پټوي زه د لوی وزم افغانان دی مخته راځي سلام علیکم بد دې سینه چې زه یو ځای ولار سم زه به خاص هغه نفر سره وینم نو صحیح ده وز دغه زما کوارته درزو دی نه که کور دی وران سره کوارته درزو مړی وکړه زه په پدریم جی کې ما ته مړی کې اوس مثلا زه یو ځای زم دیس ما مخته راځي یس په ډیر عزت سره سلام څنګه شیخ شه کور خیریت بس تخپل لره زه خپل لره پرایم دی وي تاسو په ځی تیګه راټولوم چې تو درې دلته په ټیک ټاک کې ګپې لګې دلته خالي سلام کوي ودرګا تا قسم دې چې ته ته تیګه وونه خوري کې کوم پنیشمنت وکړه پنیشمنت وای ودلته خو ځایتي پنچر سوړ کې وو دم رډیر نه فری دا یو مې شو هغه بالښت دا چې جګونی سه یو دغه د پاره د ستور تاسو جګونی سه بالښت سلویر سټ اپ وکا ستا دریم پنیشمنت په خله کې وبا واچ او خله دی و پر سوال دغه سې کې نن دوه د کوپرې او بده هم په خله کې دغه سې ته مې زم فلورا ډکوم لا یا خواله ما بس فلورا ډکوم خو چې غیر هغه غیب مې نه به چې خندار راشي در شین دی
اوبه نسته خوله کې ته لږ توی کا ته لږ توی کا دروغ وای دروغ وای قسم نه دروغ وای او کزا نه نه سار تر اوسه لګیا گفت کوي تھینک یو سو مچ شیرین مې هوټل ادرس راکړه زه هوټل نه لرم بلته نه غرغړه کده څه چي ا سخت خو ځل ښه هغه ماشوم نن نور ویډیو نه کې لیونه کوي اگر ڈوڑی دی پکی خوڑا لہا آگا چاو آئیم ان کنسا سٹی بلتو نا آگا دلتا مدرس کا سندر کا لیتا تا پلا ہے کی آگا ویڈیو کیوں گورا لوکیشن اس دا نشتا دروغ وائی تا قسامو کس تا پخلے کیوں بدی اوکے دا جی دی تیر کو بیا قسامو کا ودر اجدا گا دری سی بیا اس دے کت سلویر سانی پاتے دی Guys, double tap, okay? Pagal da she. No, pagal na tha. شیرین سلام وعلیکم سلام دانش باڑ یہ ورا کوٹا بلٹی پکئی دے نہ ہوئے می چھو گٹو دا می شنک سلام علیکم سلام رحیم تیرا تم موقع دے تو گراش شیخ یا د وخت چې زستا سره گیم کوم یو رات د سینې سوت چې مثلا تاسو ما سره گیم وکړ چې زو وایم یاس نن ما سره شیخ گیم وکړ تل دا هی به درنه غټلې غلې کې او بار لا پسې لکه زې چې تاسو غټه ای ورز برا شي کنه وای مې ربانه شیرین ما سره وینې نو شیرین په زړه کې دې څار مان پس رو کی می اولی ارمان می داد کنه وس بدل ته خلق فکر کوي چې زاد د دوی د پروا مې د فیور د پروا ول ډیر سخت ارمان لرم چې بل عمره ته لارس ثانک یو اکرم بشیتا عمره ته لارس د خیره حج عمره خو ګوره ته پاسپورت هر څه لري ته لپاره خو عمره دې سیم نه دسیو اوس نه تو کې ولاد سبا نه بل ورځ به ته په حرم کې وس عمرې ته چې زه باید یو محرم در سره یې محرم وکه کنه و ځای ته غوړم شي کله یې کوي لکه محرم کور غټ کې خپل څوک در سره یې چې تاسو کولای عمرې ته خو دومره خوځه پېښه جوړه راسه هغه لا خون کې قرآن زندگی کې به هغه ولا خوشحالي شي په تاره اکرم مکا نور گفت والله سات تر وصل لگیا گفت کہ بس اکرم نور گفت مکا اکرم ازلار سا چیرے ویدو سا ویدو سا خوب ندر جی شیخ استا یو پنشمنٹ یو دقا تاورا تاوسا ستا دوام پنشمنت سلام خور وعلیکم سلام سلام څنګه خور جان ستا دوام پنشمنت ډانس کې جس پښتنه کوم ای دلته ما ته راغنست زه تا ته پلی کوم
هغه غږ صحیح نه راځي، اتي بیا نه پی په دا ډاکټر تیشه ته. راځي، سپیکر ده، اوس یې ګوره.